لأمري وأحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا ازداد قوة وأحكم المراد به أن التبديل سمي محكما. هركلة مصرف رحم الله فارشو ده تعريف ده مفسرنا أو ده حكم ده مفسرنا نوسي شروعنا وتعريف ده محكم كنويري. فإذا ازداد قوة دي زنا تعريف ده محكم شروع عواز درزي كنا تاسو پوئيكي ورمانده مانا لغوي ده محكم او مانا مصطلح ده محكم مناسبت ده مانا لغوي او ده مانا مصطلح ترمين بیا محكم پا خبل کر کی پودا قسم ده اغب هم در طبیعن شی محكم مشتق ده احکام احکام ورکی گی مضبوطواری تا احکام ستی ورکی گی مضبوطواری تا کم عبادی چی مضبوطی انو عرب سوی بناؤن محکمون بناؤن اے بناء متقن دا عبادی بالکل مضبوط نا محکم تم زکا پیتی بار دا معنی مصطلح سرا چی دا پاکپل مانا مراد من دی متقن دا مضبوط دا دیکھ احتمال نا دا تخصیص تا نا دا تاویل نور کے احتمال دا نسخے یا محکم مشتق دے احکام احکام لکھی گی منعی تا لکہ عرب وی کنا احکم تو فلانا اے منع تو فلانا ما فرانکیت دا خپل ارادین امریک و دا محکم با پمانا دا ممنوع سرشی ما محکم تم زکا محکم ویلیشی پیتی بار دا منعی مصطلح سرا چدے ممنوع دا نبك احتمال د تخصيص او نبك احتمال د تعويل د هر یو چیز نه دی مده کړی شوی نه ورکه احتمال د نسخ مفسر کې ګور احتمال د نسخ یو خبره ذهن کې دا مونږ چې وی مفسر کې احتمال د نسخ دا د دواړو جهانو سردار په زماني پورې خاص او د حضور پاک د وفات نه وروسته بیا ټول احکام د شرع محکم ګرځېدلي دي. د حضور پاک د وفات نه وروسته بیا ټول احکام د شرع هغه محکم ګرځېدلي دي. ځکه نسخه چې راځي که نه هغه د وحي په ذریعه باندې وحي کوم صورت کې د پیغمبر ژوندی نسخه به راشي او د پیغمبر په وفات بیا ټول احکام شرعي هغه محکم ګرځېدلي دي. نو محکم په اعتبار د مالې لغوي سره مشتق دی احکام احکام په معنا د مضبوطوالي سره یا احکام په معنا د منع سره او په اصطلاح کې محکم کوم د فإذا ازداد قوة وأحكم المراد به کله چې دا مفسر په قوت کې زیاد شي دا قوتن منصوب بنا برتمیز دا ضمیر د ازداد نه هغې کې ابهام او دغ ابهام رفع په دې قوتن سره وشو کله چې دا مفسر په قوت کې زیات شي او مضبوط وګرځول شي مراد په دې هم په دې مفسر سره د سره د تبدیل او د نسخ د نو بیا سمي یا محکما دا مفسر بیا مسما وګرځول شي په محکم سره کله چې دا مفسر زیات شي په قوت کې او مضبوط شي هغه مراد په دې مفسر سره اغه مضبوطواله د مراد د تبدیل او د نسخ نه نو بیا سمي محکم انده مفسر بیا مسما ګرځول شي په محکم سره لاندې ګورنا کلي کلي اي ممنوع ور بل تخصيص و تعويل و تبديل ا و نسخ دا کوم وحکي چې دا اي دري اخذو شي د احکام تو فلانن محکم مشتق ده احکام په معنا د منی سره او د احکمتون احکمت فلانا اے منعت فلانا ما فرانکی ده ده غکر ممری که رو محکم په معنا د ممنوع سره ده منی کلشوی ده تخصیص او د تعویل او د تبدیل نه یا احکام مضبوطوری تا بناء متقن نه محکم تم زکه محکم ویلی شي چې بالکل دا په خپل مراد کې څه ده مضبوط
مانا لغوی ستاسو کوڑان دی و مانا مسترح او مناسبت دا مانا لغوی دا مانا مسترح ترمیزم در تبیان شو و جای تسمیم در تبیان شو و دی اسوی فیزز دا دا قوتا و دی بند یو اعتراض کی ستاسو توجو وارم که سوک دا اعتراض او کی چه مصنف رحم الله دل دا مفسر حکم بین کرده او د محکم حکم بیان کړي نه دا او نه د ظاهر او نه د نص لا بد من النقطه لطوی فارق البیان او کلوی عبارت دی په قوت د خطا کې تاسو به جواب وکي نقطه شته ګلور کی د محکم حکم د زګ بیان نک و چې هر کله د مفسر حکم بیان کو نو د مفسر د حکم لا د محکم حکم په خپل معلوم شي حکم د مفسر تاسو مخ کی ویلې اثبات د حکم د قطعا بلا احتمال تخصیص ولا تعویر نو د محکم د حکم وی په دې سره به اثبات د حکم راځي په طریقه د قطع او د یقین سره پاتې شو د ظاهر او د نص دغه حکم به کړه کنه ورست عمل کن فیوجب الثبوت من تزمه یقینا عمل کل عبد ظاهر مراد او دارنګي و یکره نص مراد د مفسر مراد نو پاری کی د مقاد ظاهر او د نص حکم به شوی د په تصریح پیوند لا په حکم د ظاهر باندې په حکم د نص باندې چون کې دغه په حکم کې اختلاف ہو. شیخ ابو الحسن کرخی رحمه الله او دارنگی دی قضی امام ابو زید او د متاخرین علماء دی پا نزبان ی حکم دی ظاهر او دی ناس اگه اثبات دی حکم دا پا طریقه دی قطع و دی یکین سرا و شیخ ابو منصور دی خلاف کرده او دارنگی دی شیخ ابو منصور تابعین اغه ویل چې حکم د ا د ظاهر او د ټیک د چې حکم د مفسر او د محکم باغی سره اثبات د حکم راځي په طریقې د قطع او د یقین سره او د ظاهر او د نص حکم دغه شان سره هغه موجب ده هغه موجب ده علم قطعی نه ده نو چون کې دي کې اختلاف او زکه شیخ رحمه الله د ظاهر او د نص په حکم تصریح ورکړ نو شوګدا اعتراض کی چې شیخ رحمه الله د ظاهر او د نص او د مفسر چې کوم تعریفونه را په صورت د جمله مستعرفی کې ذکر کړ او د محکم تعریفی په صورت د شرط او د جزاء کې ذکر کړ فایزس دا ده وقار دا چې او هو مصدر د قوت او احکم المراد به فایزس دا ده قوت او احکم المراد به دا شرط دا او سمي محکم انده جزاء ده دې په صورت د شرط او د جزاء کې دا تعریف د محکم ذکر او دا غنوروي هغه په صورت د جمهوریت مستعرفي ما ته خدا او د خص کری سن تاسو باندې څه خلک خوند راځي تاسو په یوه دی ور باندې دا که بیا د خلط را وری خو دسی جوړ کی چې خلط را نه وری نو تاسو په جواب کې چې مصنف رحم مراد د محکم تعریف هغه په صورت د شرط او د جزاء کې ذکر چې په دې سره د اشاره کړي هغه وجه تشمیر د محکم ته په محکم دی چې د محکم ته محکم ولی ویلي چې ځکه شرط علت د پاره د جزاء شرط شوی نو د دې وجه نه شیخ رحمه الله د محکم تعریف په صورت د شرط او د جزاء کې ذکر کړل نوای نه فیزز ده د قوت کله چې دا مفسر په قوت کې زیات شي او مضبوط وګرځول شي مراد په دې مفسر علی تبدیل نو سمي محکمان به دا محکم په خپل ګور کې په څو قسم ده دوه قسم ده یو قسم محکم لعینه ده او دویم قسم محکم لغیره ده محکم لعینه هغه محکم دی ویل شي چې په ذات د دې محکم کې دا سیو مناوي چې په معنا سره انقطار ازي
د احتمال د نسخ په غي سره د نسخ دروازه بندي دې تلګي محکم لري چې په ذات د محکم کې داسې او مانوي چرته کې کوي هغه احتمال د نسخ او د تبديل لر لکه هغه ايتونه چې کوم ځلې د الله په وجود باندې او دارنګي د الله په صفاتو باندې او دارنګي په حدوث د عالم باندې او دویم کسم محکم لګری هیدا ا دې په ذات کې دا شماره نه وي او چې ان کتا د دغه احتمال د نسخ چې راغلی هغه د غیر په وجه هغه د حضور پاک علیه السلام وفات چې په کوم احکام شرعی او د دوړو جهادو سردار وفات شوه د بالکل ټول هغه احکام شرعیه محکم ګرځیدلی نو دې ته محکم لګری دوی او مخکنی کسم ته محکم لعينه لذاته وإنما يظهر التفاوت في موجب هذه الأسامي عند التعارض وإنما يظهر التفاوت في موجب هذه الأسامي عند التعارض أما الكل فيوجب ثبوت ما ينتظمه يقينا وهذه عبارة لك تقديم وتأخير كما الشيخ رحمه الله داو ام بل کل دا مخ کی ک په وینم یظهرو باندې غو وشته څنګه به وای ام بل کل ا فیوجب ثبوت منتظم به یقینا به ور په شی ورسته وینم یظهرو تفاوت دا ورسته ک ا په دغه تقدیم او تاخیر کی ګره فائدہ مشته چار کم ام بل کل په دې سره دفع ا د وهم دو همرا اما الكل فيجر دفع دو وهم دو وهم سنگ الك تام محكم التب دو ظاهر دو ظاهر و دنس تعریف شکم دیو تو بیا حکم دی هم اولگا ظاهر و نس چپاگی کی احتمال دو تاویل و دو تخصیص شویده او په مفسر کې احتمال د نسخ نو پاري سره به اثبات د حکم ناراضي نو قطعاً په طریقه د قطعو دی کې نشته منشأ د وهم د واهم د غیر تعریف ظاهر ګره تعریف کې کوم تاسو تیر او دارنګي د نس تعریف کې کوم دی مخکې څه تیر شو ښه ظاهر کوم احتمال د تخصیص او د تعویل او داویږي په نسخه نو وهم د وهم چې پغی سره به اثبات د حکم ناراضي قطعاً په طریقه د قطعو دی یقین سره د وهم دغه وهم په دې بار سره نه عمل کول هر شدا کول هر یو که ظاهر ده او که نسخ ده او که مفسر ده او که محکم ده دا به واجبی ثبوت د هغه حکم لره چې کوم حکم ته دا شامل ده په طریقه د قطعو دی یقین سره یا دې یو سوال د فقه عمل کول ته شوب دا اعتراض وکړي چې قاعده او قانون ګوره ده چې کوم ټیم کې تغییر په عدلو کې راشي تغییر په اسامیو کې راشي نو تغییر د عدله او دالی په تغییر د مدلولاتو باندې تغییر د اسامی و داری په تغییر د مسمیات و دی دلته په عدلو کې تغییر شته په اسامیو کې یو ته ظاهر دارنګ یو ته نص بل ته مفسر بل ته محکم نو د دې په مسمیات کې د دې په مدلولاتو کې به تغییر وي په ظاهر او نص سره به اثبات د حکم ناراضي په طریقه د قطع او د یقین سره نو دوی ویل چې نه هم بل کول هر څه دا کول هر یو دا به واجبی ثبوت با انتظمه په طریقه د قطع او د یقین سره یعنی که څوک دا اعتراض وکړي چې قاعده او قانون خدا چې کوم ټیم کې تغییر په اسامیو کې راشي تغییر په عدلو کې راشي تغییر د اسامی او دالوي په تغییر د مسمیاتو باندې تغییر د عدلو او دالوي په تغییر د مدلولاتو باندې
نو دی پا اسامیو کی تغیر شتا پا عدلو کی تغیر شتا یو تا ظاہر بلتا نص بلتا مفسر بلتا محکم دا دی پا مسمیاتو مدلاتو کی با هم تغیر ویل نو بازی با قطعی و ثبوت بازی با سوی او بازی با قطعی و ثبوت نوی اغا با مفید دا زوانی نو بدر په عمل کول سره جواب ورک چې نه هر څه دا ار یو که ظاهر ده او که نس ده که مفسر ده که محکم ده دا په دې هر یو سره اثبات د حکم رضی په طریقه د قطع او یقین سره او که بیا ته دا اعتراض وکړي چې لکه تا خو بیا زمون قاعده د خپلان دي کړل ده چې تغیر د اسامی او دالی په تغیر د مسمیاتو باندې تغیر د اجله او دالی په تغیر د مدلولاتو باندې اسامیو کی تغیر شتا خو لیکن پا مسمیاتو کی تغیر رانه گئی پا مدلاتو کی تغیر رانه گئی دبیا جواب پا وینما یزهارو سر ورکوئی ما تاسوی جدائی برد بیاروس تکی بلکل پا مسمیاتو کیم تغیر شتا وینما یزهار و تفاوتو فی موجب هازی لسامی اند تعارض زهری کی با تفاوت اثر دا تفاوت پا مقتضا دا دغو اسامیو کی پا وقت تعارض کی نو په کېدی باندې عمل وشو کړ د اعتراض په نقشم ذهن خلاص شو کې نه شو کده په عمل کول سره دا هغه سوال دفه وګړه نو بیا خو یې هغه زمون کېده په دې خپل اندې کړ چې تغیر د اسامی او داری په تغیر د مسمیاتو باندې دلته په اسامیو کې تغیر شته خو لیکن په مسمیاتو کې ځکه چې عمل کول په هر یو سره اثبات د حکم راځي په طریقه د خطو دی ګین سره که ظاهر ده او که نس ده که مفسر ده که محکم ده نو بیا خو په کدی باندې عمل ولوش چې په اجلو کې تغیر وي په سمیو کې تغیر وي نو دغه تغیر دالی په تغیر د مسمیاتو د مدلولاتو باندې دلته کې په مدلولاتو مسمیاتو کې تغیر را نه غیر د جواب کوې نه مې اظهارو سره او کنا په مسمیاتو او د دې په مدلولاتو کې هم تغیر شته دا به ظاهریږي ان تعارض ای تعارض په صورت کې چې کوم ټیک به ظاهر او د نس تعارض راشي ترجیح بچاته ورکول کیږي نس ته په ظاهر باندې چې کوم لم کې تعارض راشي د نس د مفسر ترمیز ترجیح بچاته ورکول کیږي مفسر ته په دې نس باندې چې کوم ټیم کې تعارض راشي د مفسر او د محکم ترمیز نو به ترجیح ورکول کیږي محکم ته په دې مفسر باندې او د دې تعارض نه تعارض حقيقي نه مراد بلکې سوري مراد تعارض حقیقتا تاسو ته ورس راشي په معارضه کې اچا دوړ وې دوړ دا دوړ حجتین په قوت کې سره برابر وي دا دوړ حجتین شي په قوت کې سره برابر وي او په ایمان او زهر او نس په قوت کې برابر دي نس او مفسر په قوت کې سره برابر وي مفسر او محکم په قوت کې سره برابر دي نو دا تعارض حقیقتا نه ده بلکې صورتن دا مل چې په یو کې حکم اثبات وي او بل کې حکم سوی نفي نو ته به بیا په دې اعلی باندې څه کوي عمل کې او وعدنا به پرېږدي یو کې حکم سوی وي او بل کې حکم نفي نو دا تعارض صورتن را نو چې ار کله د اثبات او د نفي ترمنځ تعارض راشي نو بیا به عمل په اعلی باندې کی او عادنا په متروک کول عمل ګرځي نو د نس اعلی د ظاهر په نسبت ظاهر ادنا دارنګه مفسر چې کوم دی وایي کنه اعلی د نس په نسبت او نس ده ادنا ده دارنګه محکم څه ده اعلی د مفسر په نسبت او مفسر څه ده ادنا د معارضی په صورت کې هم ترجیح ورکوم چې حالات پر ادنا باندې نو ځکه وایي چې وین نه مایز هر تفاوت زهري کې به اثر د تفاوت په موجب په مقتضا د دغو اسامیو کې اند تعارض او وخت تعارض کې خا چې د ظاهر او د نس تعارض راغلي او موږ ترجیح نس ته ورکړي په ظاهر باندې لکه یو ذکر رب العالمین فرمایي و اوهل لکم ما وراء ذلکم
وأحل لكم ما وراء دغور ظاهر د پدی پس د بیان د محرمات رب العالمین وأحل لكم ما وراء چ سمرا تاسو پدی کتو کہ یو ویو کدو یو کلس یو کسلی ظاهر د کرل بل جواب راک زکا دواد د حصر خنشت کر ادواد د حصر وأحل لكم ما وراء ذلكم بمبل سمرا چ پنی کتے کوی هبل طرف تر رب العالمین بل زکی فن کی هو ماتوب رکم من النساء مثنى وثلاث ورباع دا ګور نست په بیان د عدد کې د څلور نه به ګوره اضافه نه وي نو تعارض راغی د ظاهر او د نستر مې موږ به ترجیح چاته ورکړو نست په ظاهر باندې مثال د تعارض د نست د مفسر سره یو حدیث کې پیغمبر خدا فرمایي المستحاضه تتوزع لكل صلاه المستحاضه تتوزع لكل صلاه دا ګور انس پدې کې چې مستحاضه خزه به د هر منځله برابر مستقله او دسکي یو او د سبان ډېر منځونه نشي کوله د مسپخین د منځله پر او د سو کم دغه مسپیکول شي په دغه ټیم کې قضایي موږ نشي کوله نور نوافل پدې باندې نشي کوله او او دا د امام شافعی رحم الله مسلک هم او د خپل مودا د ایسوا د پر دغه حدیث پیش کړې کمی یو چې ال مستحاضه تو او بل طرف ته بل حدیث راغلی دا ال د تصریح په وخت باندې شو ما تاسو له ګوره مخ کیو چې په نس کې احتمال د تعویل وی د یک احتمال د دې شته چې د عالم په لکل آل لکل صلاتین کې د عالم د پر د وخت او بل ځکه په وخت تصریح شوی چې المستحاضه تتوزع لوقت كل صلاه لوقت سدي وجد احراف کوي چې مستحاضه خزا په یو وخت کې په دغه منځ باندې په دغه او د سبان دې ډیر منځونه کوي شي د ماشرقین منځ په دې کوي شي سزي منځونه په دې کوي شي او دا راګي ځکه په دې حدیث کې وخت راغلی وخت چې وخت نه یوته بالکل مستحاضه پدغه او داسه باندې په وخت کې درنه ډیر منځونه کوي شي وګور یو طرف ته نس ده بل طرف ته مفسر تعارض را به موږ ترجیح چاته ور مفسر اپ دې نس په دې په سوچ سمي وي دل چې اوس ګورو بوله به وس داس پورته شو مثال د تعارض کوم له د مفسر او د محکم ترمیز الله فرمایي کړه چې وشهدو زوی عادل منکم زوی عادل منکم دو گواهان ستاسو چې هغه عادلان وي دا اوس ګوره مفسر ده نو مطلب دا چې محدود فی القذف کوم وخت کې دی په صدق او په اخلاص سو وباسي توبه وباسي نو دیم څه شو عادل شو کړه او پیغمبر خدا فرمایي بول زکی اتایب من ذنب کمل ذنب له نو ذا محدود فی القذف گوہی دی قابل قبول او گرز ولش مفسر دات قضا کی چ وشهدو زوی عادل منکم زوی عادرین دا او چ محدود فی القذف توبه او بس نو دیم عادل شو کنا اتایب من ذنب بل طرف ته محکم دا رب العالمین بل زکی فرمایي چې ولا تقبلوا لهم شهاده ابدا د دې په هیڅ صورت کې ګوره گواهی نه قبولوي او دا محکم شو کنه شو او هغه مفسر تعارض راغی نو به ترجیح ورکړو محکم ته په مفسر باندې زما د سر ګورو نه پوه شو کنه دا تقسیم سنی دا اقسام و نخودی پاکتاش و فریخ دی اوز دا دی چکم ازداد دی متقابلات ولی هازی لسنی تقسیم اول گور ازداد ذکر نکلو زکا آل تا داگی تر پخپل ما بین کی مبینت موجود ہو تزاد موجود ہو نو زکی دا غیل پر مستقل ازداد ذکر نکر او دا اقسام وی تقسلی سلی ترمیز سمو بینک گورنشتا
متقدمین علما د اقسام متداخله بولی چی بولی نسبت د وی ترمیز نسبت د هم خصوص مطلق دی ادنا په علا کی موجودی کی ظاهر پنس کی نسق مفسر کی مفسر په محکم کی ذکر شیخ رحم الله د دل پر مستقل ازداد ذکر ولی هاجل سمی ازداد مصر الله